سلامونه او نیکی هیلې یو ځل بیا زه عباد الله نورستاني په خپل یوټیوب چینل آنلاین لرنینګ سنټر کې درته ښه راغلاست ویم. هیله ده چې تاسو ټول روغ جوړ او په خپلو ورځني چارو کې خوښ بریالي او سوکاله اوسئ. لکه څنګه چې په تېره ویډیو کې موږ په لینګویج باندې غږېدلی وو او د لینګویج په تعریف کې موږ وویل چې لینګویج یا ژبه د افهام او تفهیم یو وسیله ده یا ژبه د پوهولو او راپوهولو یو سیستم دی. هر کله چې موږ غواړو چې ژبه ووایو یا یو ژبه ولیکو نو د ژبې ویلو او لیکلو لپاره موږ یو څه ځانګړی تورو یا سمبولونو ته اړتیا لرو. دغه تورو او سمبولونه کوم چې د یو ژبې ویلو یا لیکلو لپاره ترې استفاده کیږي په انګلیسي کې ورته الفابet او په پښتو کې ورته الفبا ویل کیږي. نو زمونږ نننی ویډیو هم په الفابet باندې ده. نننی ویډیو کې به موږ د الفابet اړوند موضوعاتو باندې به غږیږو. نو ستاسو څخه هیله کیږي چې دغه ویډیو تر پایه وګورئ او له نورو ملګرو سره هم شریک کړئ. په نننی ویډیو کې به موږ په 3 موضوعاتو باندې رڼا اچو. لومړی اوریجن اف الفابet، ورپسې ډیفینیشن اف الفابet او په دریم قدم کې کلاسیفیکیشن اف الفابet. راځو لومړی موضوع ته، هغه اوریجن اف الفابet یا د الفبا سرچینه ده. لکه څنګه چې موږ په تېره ویډیو کې هم یادونه کړې وو کوم چې دا په انګلیسي کې اکثره کلمات د نورو ژبو څخه راخیستل شوي. نو په همدې ډول دغه د الفابet کلمه هم د یو بلې ژبې څخه راخیستل شوي. The word alphabet comes from Greek word alphabet, alpha, beta, the first 2 letters of the Greek alphabet. یعنی د الفبا لغت د یو یوناني ژبې الفا بیتا له کلمې څخه راخیستل شوي، کوم چې د یوناني ژبې الفبا لومړی 2 توري دي. یعنی دغه الفابet لغت کم کلمه چې موږ لرو دا اصل کې د یو یوناني کلمې څخه اخیستل شوي او هغه یوناني کلمه چې دغه الفابet ورڅخه راخیستل شوي الفا بیتا نومیږي او الفا بیتا د یوناني ژبې د الفبا یا د یوناني ژبې د تورو لومړی 2 توري دي. اوس راځو د الفابet په تعریف باندې غږیږو. A set of letters or symbols in a fixed limited order used for writing or speaking a language is called alphabet. د تورو او سمبولونو یو مجموعه په یو منظم شوي محدود ترتیب سره کوم چې د یو ژبې لیکلو یا ویلو لپاره استعمالیږي الفبا بلل کیږي. په دې تعریف کې څو مهم نقاط دي. لومړی دا ده چې a set of letters or symbols، یعنی الفابet یا الفبا چې دا د تورو یا سمبولونو یو مجموعه ده. یعنی یو توری نه ده بلکې دې کې د تورو مجموعه ده، یعنی ډیر توري دي. بله موضوع سمبولز دي. سمبولز په پښتو کې ورته نښې یا علامې ویو. نو نښې او علامې چې دی په مختلفو شکلونو سره پیدا کیږي. دغه لیټرز یا توري کوم چې دی دا هم په اصل کې دغه توري په اصل کې سمبولز یا نښې علامې دي او یا هم د سمبولونو یو جز یو برخه جوړوي او سمبولونه په عام ډول سره په نورو شکلونو سره هم پیدا کیږي. لکه موږ سره اعداد نمبرز چې دي دا هم سمبولز دي 1 2 3 او یا هم موږ کم پنکچویشن مارکس چې لرو یعنی نقطه گذاری دغه چیزونه هم موږ سره سمبولز دي. او په ضمن کې لیټرز یا الفابet یا ABC دا هم موږ سره سمبولز دي. بیا سمبولونه هر یو ځان ته جدا جدا نمونه لري. دویمه موضوع چې په تعریف کې موږ لرو هغه in a fixed دی. یعنی فکسډ order مطلب یا هدف دا ده چې الفابet یا د الفابet چې موږ لرو دا په یو منظم شوی شکل سره دی. یعنی داسې نه ده چې اول یې زیډ راغستی بیا یې ډبلیو بیا یې وای بیا یې ام بیا یې اف، نه، په یو منظم شوی ترتیب سره ده. هغه دا
A ده بیا B بیا C بیا D او همدې ترتیب سره د Z کلمه ده د Z توري ده بخی او بل موضوع limited order یعنی الفابet په انګلیسي کې محدود دی داسې نشو ویلی چې په انګلیسي کې 28 الفابet یا الفبا دی یا 10 دی یا 15 دی نه د الفابet هغه حد چې دی معلوم دی اضافه والی او کمی موږ ورکې نشو راوړی یعنی in English we have 26 alphabet یا په انګلیسي کې موږ 26 الفابet توري لرو یا الفبا توري لرو دغه 26 الفابet یا کم الفبا توري دي یا کم سمبولونه نښې دي څه استعمالیږي used for writing or speaking a language د یو ژبې د لیکلو یا د یو ژبې د ویلو لپاره تر استفاده کیږي یا یو بل لنډه تعریف هم لرو the set of letters and symbols which makes the base of a language یا الفابet الفبا څه د تورو او سمبولونو یا نښو علامو مجموعه ده کوم چې د یو ژبې اساس یا بنیاد جوړوي هر کله چې تاسو غواړئ یو ژبه ووایئ یا یو ژبه ولیکئ د یو ژبې ویلو او لیکلو لپاره تر ټولو اساسي او بنیادي چیز ته چې تاسو یا مونږ ضرورت لرو هغه الفابet یا ABC ده پرته د الفابet څخه یو ژبه امکان نه لري چې وویل شي یا ولیکل شي نو ځکه موږ ویو alphabet makes the base of a language الفابet یا ABC د یو ژبې بنیاد جوړوي اوس راځو classification of alphabet د الفبا ویشنه alphabet is classified according to two ways alphabet یا الفبا د دو طریقو لمخې ویشل کیږي لومړی هغه according to writing یا د لیکلو لمخې according to writing alphabet is divided into two types د لیکلو لمخې الفبا په دوه برخو ویشل کیږي first یا لومړی capital letters یا upper case letters چې په پښتو کې ورته لوی توري ویو خرازو لوی توري تعریف څه دی یعنی لوی توري یعنی څه تعریف کې موږ ویو are those letters which are big in form and have specific usages وای لوی توري هغه دي کوم چې په شکل کې لوی وسی او یو څه خاص او ځانګړی استعمال ځایونه لري یعنی په دې معنی چې لوی توري نسبتاً کوچني توري څخه لږ لوی دي یا شکل یې غټ دی او د نسبتاً کوچني توري پر نسبتاً یو څه ځانګړي او خاص استعمال ځایونه لري د خپل ځانګړي او خاص استعمال ځایونو څخه پرته موږ لوی توري نور نشو استعمالوی د لیکلو لمخې د تورو دویمه برخه چې ده هغه small یا lower case letters دي کوچني یا هم کوچني توري څه دي are those letters which are small in form and have normal usages کوچني توري هغه دي کوم چې په شکل کې کوچني او عادي استعمال ځایونه لري یعنی کوچني توري هغه توري دي چې په شکل کې نسبتاً د لوی تورو نه کوچني وسی او همدارنګه عادي استعمال ځایونه لري یعنی په انګلیسي کې اکثرو نقاطو کې په اکثرو ځایونو کې موږ د کوچني تورو څخه استفاده کوو پرته د یو څه مشخصو ځایونو څخه چې موږ لوی تور استعمالو نو د هغه څخه علاوه موږ ټول د کوچني تور څخه استفاده کوو نو موږ ویلو شي چې په انګلیسي کې تقریبا 95% موږ کوچني تور استعمالو او یوازې یو 15% یا د دې څخه هم کم موږ د لوی تور څخه استفاده کوو او لوی توري یو څه مشخص او ځانګړی استعمال ځایونه لري زمونږ نننی ویډیو زمونږ نننی درس تر همدې ځای پورې و په راتلونکي درس کې به موږ په د الفابet کې د لوی تورو د استعمال ځایونو باندې به غږیږو موږ به په ده غږیږو چې لوی توري چیرته او په کوم ځای کې استعمالیږي لکه څنګه چې موږ په ویډیو کې ویل لوی توري یو څه خاص ځانګړي استعمال ځایونه لري نو په راتلونکي ویډیو کې به موږ د لوی تورو هغه یو څه استعمال ځایونو باندې به رڼا اچو نو ستاسو محترمینو څخه په ډېر درنښت هیله کیږي چې زموږ راتلونکی ویډیو هم وګورئ او دغه چینل هم سبسکرایب کړئ او د بیل آیکن کیکاږئ تر څو زموږ ویډیوز
تاسې ته ضرور رسیږي. مننه چې له موږ سره یاستئ.